در نمو کته د پښتون کان د تګیکول نمو کته او دا غنن د منظور پښتون چې غنن د هر ځوان په دی غنن د هر مشر په خپل دی غنن د هر در دی دی انسان په خپل دی نو زه منظور پښتون ته دعوت ورکوم هغه چې هغه د نن په مناسبت سره د پښتنو په دې تکلیفونو او دردونو باندې په دې تاریخي حجره کې خپلو خیالاتو اظهار وکړي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. د فیض محمد کاکا په حجره کې یو د ډېر خدمات دی. تل یې په خپل کام خپل زړه خوړلی دی. تل یې خپل وجود د خپل کام دپاره هڅې کولو کې استعمال کړی دی. او د ده څومره ملګري او د ده څومره کلیوال دا ټول چې موږ څومره لیدلي اورېدلي دي دا د پښتون وطن بالعموم لر او بر وطن چې کوم دی دغو غم او درد دا فکر دوی تل کړی دی. دوی ډېر عمرونه دي. په دې بوډا عمر کې هم چې کله پی ټی ایم جوړ شو د ده زړه بالکل هغه د ځوانانو په شان دای هم ورسره ملګری شو. په ډېرو جلسو کې د ګډون کړی دی. څه ځایونو کې په جلسو کې د خپل تقریرونه هم کړي دي او داسې د دغې تحریک دپاره د جیل هم خوړلی دی. دا د ده نوي کاله ژوند کې چې څومره سیاست د پښتون وطن د کړی و هغې نه ده دا زده کړه کړې وه چې تر څو د پښتنو خبره په یو ځای نه وشي داسې نه حل کېږي. که باجوړ وزیرستان خیبر چمن ورانېږي څوک دې ورسره ودرېږي؟ د دوی صرف په دنیا کې څوک نه ودرېږي خو همدغه د ثواب چرسه دی. د پېښور خلک به ورسره ودرېږي. دوی دا پښتانه دي. دا د دوی ورونه په دې شعور په بنیاد باندې دوی د ثواب بلها ډېر ملګري د دوی سره ودرېدل. په هغه کې په دې عمر کې هم د خپل کردار ولوبه وه او لوی کردار یې ولوبه او لا هم دای کردار دوبوي. خدای دې ته ډېر عمر ورکړي. خدای دې ته ناروغي ختم کړي او خدای دې جګ جوړ صحت ورکړي او زر تر زر. امين. درنو سپیرو او ډېر محترم مشر فیض محمد کاکا د وطن د حال نه تاسو ټول خبر یې. د پښتنو وطن تباهي او بربادي دا په داسې توګه وشوه چې چا رحم پرې ونه کړ. چا یې خبره نه وکړه. مونږ لیدل چې په کشمیر او په برما او په فلسطین کې به ظلم وشو هر ځای به خلک راووتل. زمونږ د څوارلس سوه پښتنو مشرونه سرونه کټ شول حلال شول څوک پرې راونه وکړه. دا وینه دومره خواره ورته وښکارېده دومره بې قیمت څوارلس سوه مشران یادوم. یو لک باندې پښتانه په کشه دې خوا ووژل شول. یو لک چې د چا چرګې هم مړې کېدې نه دربل. زمونږ یو لک نه باندې انسانان ووژل شول. فاټا کې بمباری وشوې. په سوات کې بمباری وشوې. څوک دته دلته مرګونه شروع و. د پېښور په مینا بازار کې زمونږ د پښتنو خوندې مندو ټوکړي پراتې وې په بمونو په چاودنو. زه اکثر دا خبره ورته کوم چې یو وجه وي چې انسان وایي چې که دغه دغه کارونه وشول بیا به زه راپاسم. داسې څه پاتې شول چې مونږ هغه لا توقع ساتو چې که دغه وشول بیا زما د کام سره دا ډېر غړ زیاتېد زه به بیا راپاسم. مونږ سره هر څه وشول. پښتون چې خپل کور ته هم ماښام نفس ننوځي ناکینګ کوي. چې ناکینګ وکړو هسه یې تپوس رانه کېږي چې څوک یې مور یې د زوی نه کوي ورور یې خور یې د ورور نه کوي. زمونږ تپوس کېږي. یو ځل به ته کنفرمیشن کوې چې ته څوک یې پر نفس به تلي. زمونږ ډېر د عزت کورونه دي. د عزت چاردواري مده او په تورو شپو په لکونو کورونو ته بغیر بې تپوسه خلک پروا وکړي. دا بې عزتي وي. شیم شیم خلک خپل کلی کورونو نه ووتل. پښتانه چیرې هم چا په زور د کلي نه باسي.
دا به ډیره سخته ورځ وه چې ته پښتون پوره کلی د خپل علاقې نه بیاو دا وشول ورسره ښارونو کې دماکې وشولې بادافې وشوله دلته کیسه راغله چې منه قوم دغه قوم ته ترهګر وویلل شو ما سره نن پرتې دي په لاهور کې یو ځل پمفلټ تقسیم و په هغه کې د ترهګر ژبه پښتو لیکلې شوه او شکل یې د پښتنو دی دغه شی پورټل به چې چیرې لاړې پورټل به تاته په کمره کې یو کمره چا درکوله په دې لاهور په کراچیو په اسلام آباد کې نو دومره چیکینګ به په تاڼه کې نه کېدله کالته به چې د هوټل مالک ستا د پښتنو هغه بس ته کوم په دوی په کوم داغ ولګه چې دا ترهګر په 2018 کې یو څو کوشش روان و مونږ یو څو کسان و مونږ شروع وکړه د علی خان نه روان شولو هم علاقه په علاقه ګرځېدلو دغې صحابۍ ته چې راغللو د صحابې خلکو و چې دا د یو وړوکي علاقې د خیل قبیلې د وزیرستان مسلنې دا د پښتنو مسلي دا پښتون تحفظ مومن لاړو اسلام آباد ته اسلام آباد کې ټول پښتانه راغلل د دوی هغه مینه ورورولي خپلولي دا هر ځای بیا هم پرته وي دا نن چې مونږ سره ملوېږو په کوم بنیاد سره ملوېږو زمونږ په تېر تاریخ کې تر اوسه پورې یو رشته سره پاتې شوې ده په لاشعور کې هغه رشته لا مړه نه ده په وینه کې لاغه بڅرې اوس هم ګرځي د هغې رشتې د هغې خپلوالۍ اوس هم لا هغه بڅرې ګرځي په دې نسل ځکه مونږ پښتانه دلته یو بل د په یو ځای سره کښېنو او په یو ځای خبره سره کوو نه مو سره لیدلې نه کتلې یو د وزیرستان د غرونو بل د صحابې د ښار دا په یو ځای سره کښېني د وطن خبره کوي دا روغه خبره زمونږ د سپینګیریو همدغه عربان و دا کام د یوش دا پښتانه د سره یوش دا د په ډلو نه تقسیم کېږي دا د په زلو په خلو کې نه تقسیم کېږي زمون د کام چې عزت نه وي زمون د یو سړي په بیا عزت نه وي زمون کام چې عزت نه وي پای کې چې ګان را عربان چې بیا سلوونه کوي د دې کلی کورونه دی خو هغه ډېر بد غور سره کیسه نه وکړي ولې موږ د کلمې ورونه یخدانې خو هغه دا وطن جنگونو وهلی دی دا بربادیو وهلی دی دا تبه شوی دی په هره خاوره باندې دلته د شهیدانو قبرونه ایښي دي پراته دي دا جنګونه د څه شي جنګونه دي دا د پښتنو د مفاداتو جنګونه نه دي خو دا به بل څوک جزیرې واخلي خو دا به بل څوک تمغې واخلي خو دا به بل څوک 3 اربه ډالره واخلي خو دا به نه تاته هېڅ نه مېراویږي سوا د بربادۍ نه خو دا د اتحاد پیغام دی د خپلو پښتنو سره خپل پښتانه نه ودرېږي څوک ته ورسره ودرېږي نور خو د دوی څوک نشته کال ته په چمن کې درنه کښېني که په خیبر کې کسان په تکلیف کې کېږي نو چې د خپل پښتانه نه ورسره ودرېږي کوم خلک کوي آیا ته وایې چې کشمیر او فلسطین سرحد لپاره هم په لاهور کې څوک احتجاج وکړي څوک به په بل ملک کې زموږ لپاره احتجاج وکړي نه کوي خپل خپل چې راپورته شو بیا به د بل سترګه وشي چې دا کام د وطن دا یو دی موږ چې څو سره تقسیم وو دومره به په درد کې زیات وخت تېرو زه وخت کم دی نشم کولی چې زه د دردونو یو یوه کیسه تېره کړم خو پرون زما په خیال سره علمزیب یوه ویډیو اپلوډ ده تاسو یې چیرې وګورئ وزیرستان کې یو ګونګ و ګونګ ورته وایي تاسو چې کله عسکرو نیولی و فوجي نو په دې ته شدود کو یو کال په دې ته شدود روانو چې ته حال نه وایې او په دې کې د نکونه په هغه ویډیو کې تاسو وګورئ نکونه دنه استری دي نو کاثر کم هغه سترګې هم په کې بنا شو هغه نه پرونه لفظ نو هغه لیوانیان هغه ګونګیان هغه په دا هم نشول پکې ما ماشومان په بامونو کې وال وطن سپینګیری مو نشول پاتې ما خپل لیدلی دی په دړي خان کې وټارګ کیلینګ زمون د مشرانو کې درو دا د پګړو ولونه به وینو کې پراته وو او
دا درد مونږ پښتانه نو سره خپل یزه څوک وي هغه خلک چې کوم اوس په دردونو کې وخت تیروي هغه خو خپل وس نه ویني زندگی شي خو ته به ورسره مل شې دوی مزید باغی شکلیف کم تو خودل چه نور هم سر بیا نور هم کی که نو سر بیا تا دا مظلوم و محکوم و پختنو غک دای تا دی اکلا بانده زمان بینگیری و هم زمانان و هم یون زمان کور که خزی دی چه نور واسی نور رسی اگر روزا و سی دعا و تی نکولا و که واسی رسی جی تر جلسو پر هم رسی نو دیگی کام هر چه خلا ونده خطی خلا برخ خطی که اخلی او زه خپل دا وایم چې دا ژوند به تیر شي پی ټی ایم او انشاءالله مونږ چې کوم خوبونه ویني یا کوم سترګې به نه وینو یا کوم ځیرک خلک چې ویني پی ټی ایم د کامیابۍ نه نه شي م دا به خامخا کمیږي دا به خامخا خو بیا هغه خلک چې چا کومک نه وي کړی هغه به هغه به وایي ما ولې کردار نه نو دا وخت دی چې مونږ د خپل کام خدمت وکړو خو ورځو کې رقم خدمت آسان چې کله بد ورځ کې راشي هلته مشکل هلته په سخته ورځ کې دا خپل خپلوان کم شي واده کې فرض سری په ګډه درسته نو دا په کام سخته ورځ ده په لر او بر وطن کې بیا د ترهګري پېښې زیاتې شوي په کابل کې سټوډنټ هم وویشت صافي نه پرېږدي په وزیرستان کې تر زنانه او پراکار کې ټریننګ وشو دا اوس وختو کې په چمن کې لګړیان مونږ لګړ اخته وایو چې بېکي هېڅ نه وي ورته د هغو اتحاد به هغو به مزدوري کوله چا سره تایر چا سره بوجۍ وړې لاس هغو باندې هم په دا څو میاشتې اول فایرینګ وکړو ډېر زخمیان شول ډېر یې ووژل دا دلته د محکومې پښتونخوا سره دغه حل روان دی نو درنو عزتمنو مشرانو ځوانانو دا وطن زموږ او ستاسو یو ده یو خلک یوه موجبه ده یو مخاوره ده ځئ چې لاسونه سره ورکړو او دشمن ته مخ پر واړو ځان ته دا کار د غلو د ټوپک نه هم زید د خپلې خاورې په دشمن غږ وکړو بند کړه دا کار